د کاروالو بیرتا راستونکو چار وزارت وای لزګون افغان کاروال د پاکستان زندان نو آزاد شول د وزارت له خوا په یو خپل شوي بیان کې راغلی چې شپږتنه افغان مهاجرين چې د پاکستان په پا کراچي زندان کې بنديان و له بند آزاد او د تلیف سلولمه حياته راستنه شول د قندهار ولایت د سپین بولدک د مهاجرینو چارو امیر د معلوماتو لمه خي یاد کسان د قانوني اسنادو د نلرلو لامل له سلور مشتي په بند کېو شي لا ازادي د وورست د سپین بول تک لاله ره وه تا استانو د مرسو د ترلا سکول په موخه د مهاجرن اړیوال سازمان ته ورو په جندل شول د کورنچار وزارت وايي د جنۍ جرمونو سره د مبارزي پولیس ول لستنه د غلا وجني او اخلاقي فساد په تړاو په خصوص هرات کندهار پختیا او کابل کې نیولي د د وزارت له خوا په خبر شوی بیان کې راغلی لدیډلې شپک تناهر فایغله او یو تند وجني په تړاو په خصوص کې شبه غله نه ارادو غلا کړل شی موټر سره په هرات کې دوه تنه غلا په تړاو په کندهار کې یو تنه قتل په تړاو په کابل کې او یو تنه اخلاقي فساد په تړاو په پا پکتیا کې نیول شوی دا بلخ دوه چاپریال ساتنی ریاست وای چې په دغه ولایت کې هغه 15 بیل بیل ډول مرغان آزاد شول چې د خاریانو له خوا نیول شوی وو د مرغان د بلخ چاپیرل ساتنې ادارې لخوا د مزار هراتان پر لوی لار د تازه اومید شیمه کبیر ته طبيت ته خوشحشول د بلخ چاپیرل ساتنې رئیس وای په آزادشي مرغان کې سلور باخی درې سپین بند سلور توربتی او سوارلس بادخورک شامل دي نو موړي لخلک ووغتل سو ناقانونه کار څخه لاس واخلی کنه ل سرغون کو سربقانوني چلن غشي د ټولګټو چارو وزارت له لوري په دای کونډي ولایت کې 3.201 کیلومتر سړک د اهداس ترمیم او پراخولو کار جریان لري د دغه وزارت پر ایکسپانډل کې شوي چې یا سړک چې د و او پایو پلګوټو د ترمیم کار هم پکې شامل دي د مرکز نیلی اړوند له آب چقاسمی څخه پیل او د گیزابول سوالی تر مرکز پورې رسیدي چې د ترمیمو لپاره خو لو کاري د ټولګټو وزارت له لوري له یو خوسي او وداني شرکت سره د 3515 ملن افغاني په ارزښت قرارداد شوه لري چې لا 47 د وزارت له بودیجي صحه ورکول کیږي بیان کړه غلي د سړک د کار په جریان کې د سیمي یو شمیر وسیدونکو ته د کار زمينه هم برابره شوي چې لا بشپړېدو سره به د گیزابو لسوالي د وسیدونکو ترانسپورتيستونکو د حواري او د پخوا په پرطلب په اساني سره مرکز نیلي خارته تک راتګ وکړي